السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی غلام اللہ چرمین تحصیل علیہ ایک ہنگامی خبر دینے والا ہوں تمام سننے والوں کو اور تمام اداروں کو، تمام حساس اداروں کو اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اور اے سی علیہ، انتظامیہ علیہ اور ڈی سی بٹگرام، انتظامیہ بٹگرام اور اسی طرح ہزارہ ڈویژن کمشنر ہزارہ اور انتظامیہ ہزارہ اور صوبائی لیول پہ میں یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا، ضلع بٹگرام، تحصیل علیہ، یونین کونسل پاشتو، ولیج کونسل بٹنگی، وہاں پر ایک چیئر لیفٹ اس پہ بچے اسکول آ رہے تھے، کچھ 9-10 بچے ہیں جو اسکول آ رہے تھے اور وہ درمیان میں ایک رسہ جو ہے نا وہ ٹوٹ گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ بچے ہوا میں لٹک رہے ہیں اور سوائے اس کے کہ ان کے لیے ہیلی کاپٹر کا کوئی انتظام کیا جائے، سوائے اس کے کوئی اور طریقہ ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ 11-12-11-12 وہ تو اپنی جگہ وہ وہاں پہنچ رہے ہیں اور تحصیل علیہ کے انتظامیہ بھی حرکت میں ہے، لیکن یہ ہے کہ سوائے ہیلی کاپٹر کے کوئی اور انتظام ممکن نہیں ہے۔ براہ کرم اس کے لیے جو ہے نا انتظام کیا جائے، یا کوئی ایسے لوگ ہوں جو اس مسئلے کو سمجھ سکتے ہوں، جان سکتے ہوں، تو وہ لوگ جو ہے نا جلد از جلد رابطہ کریں اس نمبر پہ 0345 96 94 094۔ بڑی مہربانی ہوگی۔ السلام علیکم۔ تاسو ته چې دا څنګه چیر لیفټ ښکاري کوم چې دا الټه شوی دی، دې کې تقریبا 10 کسان دي او نن سهار سکول ته تلو او دا یې رسۍ شلېدلې ده او دلته بالکل نه روډ شته نه څه شته. دا ویډیو ډېر نه زیاته شیر کړئ، د تاسو سره دومره خلک ښکاري خو د دوی په وس کې دا نه دي چې دوی دي بالکل لکه یو لار هم نشته او 11-12 ته کال وکړو، هغه مخکې نه ډېرې غلطې خبرې کنځلې وکړي. نو اوس داسې چل دی چې دا ویډیو زیاته او زیاته شیر کړئ او دا د بډګرام پورې ورسوئ چې څوک راشي او ریکسي والو ته خاص درخواست ورکوو چې دا هغونه لکه بل څوک یې نشي بچ کولی. یا به اوس داسې چل دی چې ډېر کسان راوغواړئ دلته او دا چیر لیفټ کې ډېر کسان پسو دي او د ظالم ساګارې بندې شوي دي او 10 کسان دي. ډېر زیات کوشش وکړئ او دلته بالکل نیټ ورک نشته، دا تقریبا د سات شپږ بجو نه پسو دي او غټه مسله دا ده چې 8 بجې سیګنل د شپې لاړ شي نو ورځې 9 بجې راځي او حالات ډېر سنگین دي، حالات ډېر سنگین دي. څومره چې تاسو نه کېدای شي دا ویډیو شیر کړئ چې هر یو پاکستانی ته ورسي او زموږ د حالت پته ورته ولګي چې دا قربانیان موږ د غرونو والا ورکو. ډېر زیات کسان پسو دي. ویډیو شیر کړئ چې هر چا ته پته ولګي، خاص کر علیه انتظامیه ته پته ولګي، بډګرام پورې هر یو آفس ته دا خبر لاړ شي. مونږ ډېر بې وسه شو. زه الله په امان دا ویډیو ډېر نه ډېر شیر کړئ. بلې ویډیو کې ملګري هوا ډېر هوا ده که نه. گردش نگرانی کی